استاد در ملنگ یما استاد در ملنگ یما ملنگ می د دربار کا خوګه پیغمبر یا خادم می د پیزار کا خوګه خبر شو می دا ستاسو نیکو د دې حوالی سره یو انفارمیشن را کچی سنگ چلو سنگ دا جیپال سنگ چې کله په پیښور هم نه کړی و دی هغه وخت کې راغلی دلته کې د افغانستان نه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات. زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری گلزار علم خان. جی مینوالو نن راغلی و ما وی چې داسې په چارسده کې تاریخی یو زیارت دی چې بابا صاحب باندې یادیږي هغې ته راغلی یم. جی مرګرو اول دا دې راغم لنګر تیاریږي ورزم دې کیسه ملګري داسې ناست دي هغوی سره هم خبرې کوم. ملګري ناست دي چې اوس دا دې سالن پخی او هغوی دا انتظام هم شروع دي. تاسو یې ګورې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ستاسو نوم؟ زما حیات خان. حیات خان صاحب څومره وخت نه دی دربار کې لګیا؟ زه خو راځم د ډېر وخت نه او ډیوټي مې یو شل ورځې وشوې چې دلته لګېدلې. څنګه دا ماحول څنګه دی؟ دا دې خرچی څنګه دی؟ دا لنګر څنګه چلیږي؟ بس دا سخی جان درد دی او دلته غیبی ار سره راځي سو پیږي نه. بس لیم خدای پاک دی اوس دا زمونږ د حضرت بابا صاحب دربار دی او د دې دای څوک نشته چې دا لنګر وچلی. په دې موږ هم نه پیږو. بس پلو کې راټولې کړې ټول ملګري راغونډ شو غیبی سره شي او خپل لیڼ پې روان کړو. موږ یې مکړو دا خلک یې مکړي. دا زمونږ دربار دی بابا صاحب. جی ما مرګری خبرې تاسو اور دی. ما سره بل ماما هم موجود دی. دا دی اوږ سپینې تیاری کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ورو رخی ستاسو نوم؟ زما راحت علی. راحت علی څومره وخت نه دی دربار کې پاتې کی؟ یاره یہ مرګری څنګه خبر وکړه زمون د مشران نه دا شی مونږ ته پاتې دی او دل بل ته مشران خپل پلاران سره راغلی او دا هغې نه پس لکه دا دیرش کاله خو به کیږي چې د دربار ته ضرور زه خو لکه ډیوټي په موږ نه وه لګولی. ډیوټي به زده داسې ډیوټي په موږ باندې هغوی ډیوټي کوي. بس ناست یو کله خدمت کوو کله څه کوو کله څه کوو. بس د خدای دا مخلوق خدمت پکار دی. د پیغمبر علیه السلام اخلاق پکار دی او د خدای دا مخلوق خدمت پکار دی. بس په دې موږ وایو چې الله او رب راضي شي. به زمونږ ځکه هېڅ د هغه نشته. سو داسې یو کار نشته چې موږ ووایو چې یاره دنیا دا خلک موږ ته ښه سړی وي. نه بس دا الله د رضا بس سوي الله کوي. بس الله ویني بس موږ په کوم نیت لګیا یو. نو بس دغه بابا جان سخي دی او په دې بابا جان سخي ته پراته یو. بس خدای د درجات بلند کړي او د دې برکتونه زموږ په ټول مسلمانانو باندې کې خوي ګټوله ولیا چې دي دا خو د خدای نیازبین دي. بس دغه وروره دغه خبرې دي. د دې د تاریخ د تصفت است چې مشرانو ته کیسې کړي دي چې اردا څنګه چلو څنګه راغلي دي. یاره جی د تاریخ خو بس افغانستان پسې پروت دی. د دونه خبرې چې دا ولي چې دی دا د افغانستان د سیمې نه راغلی او سجرې شته که نه. دا سجرې بیا خامخا مشران دا خو ورکوټي کار نه غټ ګمبت لري. دا خو مغبره خو ډېره ده خو پار چا خو داسې ګمبت نه ودرېږي. نو انشاءالله چې دا سړی د خدای نیازبین دی او بس په دغې نیت ورته ناست یو چې بس د خپلو مشرانو د خپل مور پلار خدمت ړومبي. کله نه مور پلار خدای واخېستل بیا بس دا ولیو خدمت ده دلته پراته یو. بس موږ وایو چې چاله اوبه ورکړو چاله چای ورکړو چا سره سلام کلام وساتو وي مېلمه وي چا ته لار سیده کړو. به دغه زموږ کار دی. یو جهان مننه. جی دا دلته دا بابا موجود د ډیر وخت نه دوی دلته ناست او دوی دربار ډیر زیات خدمت کړی دی. دنه مختصر غوندې ته پوس کوم بابا ته د څومره وخت نه دلته پاتې کیږي؟ دو دلته نه کې د پنځه شوی ما او بیا دلته راغل ما یو زما یو وزی یو ورو کې هغه دا هیڅ هم دلته نه دا ورو ما نو دا خبر دلته نه دا لارې کوڅې نه وي چې تریخانو دی کې او پکې خجوله ولاړه دی. زما راځی وکتل زما راځی ډېر خوښ شو. نو بیا غاجي راته وویل نو فکر کار هغه کوو. نو بیا ما له خونجان راشه چې دا څه کوم په سکول کښې را فکرو کار کوو. نو ما تا څه معلوم و بیا دلته مې تر کورې ښه او بد واغېستل او دلته مې کیارې جوړې کړې دا لارې ګزرې مې جوړې کړې. بیا به تلمه او دا ځای هېڅ هم نه و د تنا پاغم نه به مې ویل دا بوټي بوټي را ویل او دا مې پکې کړلې ورو ورو خدای پاک را وکړ دا ځای بد ځای مرګانو سره به مې دغه کړو او دا ځای را بد شو. دا ځای
نو بیا بیا رو رو پنجید که خرد کم نمو مولای چایب چیدی آجا یه قابل بی آقا جمعه پلا راجی در تا دو دنیم در کتان مند کن نو لکم ما خوپن لگر آئی چوتا بود کم دور ما و لکر دارا چیل مرگر و نگرانی کن ما چیل کتا کم یه جای چی بی نو جی تمام داو که نو تم دخپلی جو چیل آراد ما کن ما و لکر در تا جماعتا چیل رو که بنا مرگر یا در کورا تنا تو لامی تو مرگری دی نو را تا تکی فیشا او جنو بعد دا کار چلو ما دا مشقت را مشقت کوم من دسل دسل و دا خدمت کو نام من هم سپینګری خدا دا من نه لګیا سپینګری کمزور لري کنه نو دا په من باندې اخته ده چې من ډیر وخت دلته و شو راځو بس سمره وخت نه دی سر تاسو دلته راځي زما خو تقریبا شو واټه کاله به زما کیږي چې راځم دا یو دا به هم دا کیږي دا من راځو بعد دلته د یو بل خدمت کو دا یو د یو بل په خېګړه باندې راځو جی دا دی بل بابا عمر سر نه تی د تم را تا وی کوم جی تاسو د سمره وخت ناراضه دا شو نو هم دا وخت کالو شو ستا پکې دلته سې ډیوټي دا زم ما ټوله ټوټه ته کوم ته تر پہله به ځای پروت یو انا جارو ول غوړی ته څه کار کول غوړی بس جر نه لیم بس ار یو کار کوم زه ورول شي قبر څه پکې زه ورول شي دا قبر نه مبر نه خېږي را خېږي کنه دا بوټي موټي دا وبکې او دا قفم مو لګي نو مطلب دا چې دلته کوم بوټي بیکاری نو بل بوټي هغه راوړي هغه پدې کې ولګي دي او دا د دې د تاسو خدمتګار دي چې د جمعې پر ورځ باندې ته باقي وسري په خلکو باندې وبګردي دلته موږ د چانه تمه نه کوم چې دلته راځو بس صرف یو ډاله راځو یو دې رات راځو د جمعې لپاره دلته ناشو د چانه تمه نه کوم چې موږ د بس وکړه کی بس موږ فقیران خلکو ملنګان خلکو بل ته خپل وخت ټیم پاس کو راځو او موږ ته سکون دی د بار راته سکون نشته دی او بار نه نه کینو نه را باندې وخت پاس کیږي بس کیدل تر راځو نو بس موږ دلته وخت پاس کیږي او نه چانه سغواړو او نه چانه ستما کو بس کتا ما کو دی یو ولنه یو جهان مننه جی دا مرګری و د دې خبرم تاسو ور دي مخ کې زم او نور چې نور پیران پکې ناس یو سره خبرې کوم ما مخکې مم خبرو کې کسانو سره مې خبرو کې اوس را مین دربار چې کم دی قبر چې کم دی بابا صاحب چې کم دی هغه له ورځم او داسې خبر شوم چې نوسې هم راغلی دی هغه سره هم خبرې کوم ما سره اوسې داسې خبر شوم چې دی نوسې دی دله هم راغم دنه تپوسونه کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم خالد باجا خالد بچا داس خبر شو میدا ستا سونیکو د دې حوالی سره یو انفارمیشن را کچی سنگ چلو سی دا جیپال سنگ چې کله په پیښور هم نکړې وو دی هغه وخت کې راغلو دلته کې د افغانستان نه پقام د لزاک دی او پلار یې ولیو دیم ولیو هغه د دا دم خان نوم دی ورور یې علی احمد نوم دی او دا پلار یې ملیح بابا باندې مشهور دی او په بغداد کې بیا هلته کې په مردان کې شهید شوی وو هلته کې په هغه جهاد کې هلته کې چې نو د پاندې روزې ده په شهید بابا مشهور دی دا اصلي نوم ادم دی او مشهور دی نو په بابا صاحب په مړنی بابا لکه په سجره کې پدې دی او ورور یې د هغه نوم دی علی احمد دی او په شیخ احمد مشهور دی په او هغه پروت دی نو په خیشکو پایانو کې دی دا نو دو دغه دی او بیا د خپل بچی نوم د دو خپل 140 جی رزمکا نو بیا لاړه علی احمد پسې مولا علی احمد زوی شیخ نصرت و دا شیخ نصرت زوی شیخ غپور و دا شیخ غپور زوی میا یحیا و دا میا یحیا زوی جین و دغه میا حسن و دا محمد خان و دا محمد خان زوی میا حسن و دا میا حسن زوی اقسام الدین و اقسام الدین زوی مشرف الدین و بیا د مشرف الدین زوی جین و دا محمد دین و دا محمد دین دو زامن یو فضل دین و یو کرم دین و او د پزل دین هم پنځه زامن او د کرن دین هم پنځه زامن نو یو زمن نیکو دغه مخامخ پراته دی لگا 1870 کې جنو لگا هغه و پاتې لگا دغه ته پراتی ټو لگا زم ما نیکو دی لگا خو زم ما د نیکو د یعنی روارو لگا اورو دغه اولاد لگا زرا خپل وچې دین شوا دین وکړي ها انا نا بچی نو سجره او خکارا او چا پټواری لور شه ما پس خانه کړس کې د سجره خکارا پراته
لکه سلا چې غنی شي چې را تشک یاد هغه خبره دا مزار څنګه جوړ شو دا دومره هغه وخت کې خو دومره برسنه هغه وخت کې د لومبي نه چې نو دو اکبر باچا لومبي مزار د باندې اکبر باچا جوړ کړو دویم مزار چې په 62 کې بیا هغه زما پلار اوس پردن زما پلار جوړ کړو او بیا دوباره چې نو اوس پردن بیا دا لکه زما پلار لکه دا د ټولو خلکو ته پته چې دا مې پلار لکه دې شیشې له ما ځمکه خرڅه کړه او په خیالي کې دا ڈی سی چې څنګه اوس چې دغه شو ڈی سی هغه دلته تحصیلدار و په هغه مې خرڅه کړه نو یې شیشې پیسې ما ورکړې غله لکه ملتان نه کسان راغلي هغوی له مرګ لکه دې باندې ټول عمر مونږ لکه چې څه وس کېږي بس هغه خپل نه د خپل لکه او دغه دی او په هغې باندې مونږ کوو شکر دی شو یو جهان مننه دا انفارمیشن نه کول ستاسو ډیر زیات شکریہ دا پیزار کا استاد درمل حالت حال میں تاسو ته خودی نه مخکې لاړم لنګر هانی تاغه انفارمیشن تاسو ته ما درکو بل خبر دا چې نو سی هم ما سره درې دعا هم تاسو ته چې کوم د دې تاریخ حکم د دې خبرې وی غیوم تاسو ته کی نور داسې مخکې زما دا نور سهنم ز تاسو ته خایم چې دا د دې خلا سنگ دا استاد در ملنگ یما استاد در ملنگ یما ملنگ می دد بلاگانی او دغه دی په زیارت کې هم ما تاسو ته خولي دا سه ډیر زیات تر انفارمیشن هم مونږه تاسو چې کوم په دی د خلکو نامونګه وی چې د زیارت بابا صاحب باندې مشهور دی غیله عمره غو داولیان خلک دی او ډیر زیات تر خلک دي کې زنانه هم راضي هغه ته ریکوست کوم چې پلیز تاسو دا زنانه چې کوم دي دا دي ناراضي دلته سړی راضي او سړو د په زنانو پر راتل دلته ناجایز دي او برحال نور خبرې چې کوم دي دی ویډیو باندې باندې تاسو ګوره کمنټ باندې به تاسو ورکه تر دې د ماراغلم دغه پروګرام مو کو تلبل پروګرام پوری تربل پروګرام پوری گلزار علم خان او ابراهيم خان لره کی اجازه پلوی لام سپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یما استاد در ملنگ یما ملنگ می د دربار کا خوگا پیغمبر آیا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبر آیا خادم می د پیزار کا شام و سحر جاڑ ما استاد دن زغ